شاهی جکپور مامورینو سره د افغانستان پر سیاسي ټولنیزو پرمختګونو او دایمي ثبات پر راوستلو خبرې وکړي. هڅه کېږي چې امریکا او افغانستان د یوې مشترکې ستراتیژیکې تګلارې په لرلو سره لاس یو او د سولې او امنیت ټینګولو دپاره هڅې ګړندۍ کړي. په اړوند مو د خبرو دپاره دلته د واشنګټن په سټوډیو کې د جمهوري ریاست پخوانی کاندید او د چارو مبصر ښاغلي سرور احمدزي صاحب ته بلنه ورکړې. احمدزي صاحب تاسو ستړي مشي په خیر. مننه شنا صاحب، خوشاله. اوله بیرته راځم د فارسبرګ مراکې ته. دی وایي چې په قندار کې د زیاتې نام نه دلیل په ځونو افرادو خصوصا د احمد ولی کرزي باندې واچوله. تاسو فکر کوئ چې دا نامنی چې ټوله د افرادو یا مشخصو افرادو پورې محدوده شي؟ جناب اشنا صاحب، تاسو ته معلومه ده چې د افغانستان حالات چې کوم دي یا د امنیت سره چې کوم تعلق لري، خصوصا په کندهار کې چې د طالبانو بیخي کور ګڼل کېږي، زما په خیال دغه ټول د احمد ولی د لاس کار نه ده. خو بیا هم تاسو معلومه ده چې هر هغه ځای کې چې حالات خراب دي امنیت نشته ده. هلته بعضې کسان چې یا پکې دخل دي مخدره موادو کې یا ټوپک سالاران دي، لکه څرنګه چې مخکې مویل شو، هم په شمال کې هم په جنوب کې هم په ختیځ کې دا بعضې کسان د دې حالاتو نه فایده اخلي، ځکه د دوی ګټې سره په دې بې امنیتۍ کې خوندي کېږي. نو زما په خیال د کندهار ټول بې امنیتي او مشکل صرف د ولی کرزي وجه نه ده، لیکن شاید څه ناڅه لاس یې پکې. صحیح. یو بل چې بیرته تازه خبر تر راشي، چې د افغانستان جمهور رئیس د خپل پلاوي سنن سره واشنگتن ته رسیدلی دی. دلته به حتماً د افغانستان د ټولنیز پرمختګ او ټول مسایل پکې دي، خو امنیت یې په اجنډا کې ده چې په دې اړوند به خبرې. تاسو څه ډول یو وړاندوینه کوئ د دغې غونډې نه د دوه درې ورځو کې چې به دی د امریکا په ډېرو مهمې لیدنې او پرېکړې به کوي؟ اشنا صاحب، زه به دا ووایم چې د امریکا د حکومت هغه پالیسیانې چې اتنیم کاله یا څه کم نهه کاله دوی روانې کړې وې، هغه ټولې د ناکامۍ سره مخ شوې. یو کال مخکې هم چې اوباما کوشش کوه کومه پالیسي جوړه کړي، اوس هم حالات په واشنگټن کې ډېر بدل شوي دي. د اوباما بیا انتخابات را روان دي. د امریکې د کانګرس د ولسي جرګې ټول غړو انتخابات دغه په روانه میاشت کې ابتدایي انتخابات دي، په نومبر کې بیا انتخابات دي. دوی په افغانستان کې تر اوسه پورې خپل د امریکې عوامې په دې باندې قانع نه کړي چې په افغانستان کې جنگ ډېر ښه روان ده. په افغانستان کې د قانون حاکمیت هم نشته. په افغانستان کې اداري فساد ورځ پر ورځ په زیاتېدو باندې ده. د افغانستان وګړي د حکومت نه د خارجان نه خوشاله نه دي. نو دوی غواړي اوس چې جناب کرزي صاحب سره خصوصا وزارت دفاع، داخله او امنیت، دغه درې ارګانونه د افغانستان چې هغه بیخي د امنیت سره او د جنگ سره تړلي دي، په دوی باندې زیات فشار راولي چې پر روانو څوارلسو میاشتو کې دوی باید د افغانستان ملي اردو او پولیس نور هم پراخه کړي، تر څو چې امریکایان راوځي ورځ په ورځ دوی به هغه ځوی نه باید نیسي. خصوصا چې اوس په کندهار کې کوم عملیاتو ته تیاری روان ده، همدغسې شاید د دې نه بعد خوست ته دوی وغځېږي. دغه ځای کې چې عملیات وشي، تر څو د افغانستان دغه امنیتي ارګانونه دغه ځای ونیسي، نو اکثره دغه خبرې به ټول په افغانستان کې د امنیتي ارګانونو په تقویه کولو باندې، د امریکایي پوځونو د راوتلو او د هغې د ځای په افغاني پوځونو نیولو، په دې به زیاتې خبرې کېږي. زه ستاسو د دې اولو خبرو په اساس او دا خپله پوښتنه لږ نور هم مشخصه کوم، چې د افغانستان په ځینو مهمو سیمو کې د نه امنیت پاتې کېدل چې دا نامنه پاتې دي، خصوصا په ځینو شرقي او ځینو جنوبي سیمو کې. تاسو هغه عمده علت لږ واضح کړئ چې نور علتونه یې څه وو؟ تاسو ویل چې افرادو پورې محدود نه دی. زه به دا ووایم اشنا صاحب، چې په دې کې شک نشته په لوی ننګرهار، لوی کندهار او لوی پکتیا کې چې د طالبانو خصوصا اوس خو په کندوز او په بغلان کې هم مشکل موجود ده، خو په دغه منطقو کې مشکل ډېر زیات موجود ده. او د هغې وجه دا ده چې اکثره طالبان یا خو دغه ځوینه د پاکستان سرحد سره نږدې دي، او دغه ځوینو دغه جغرافیایي حالات یې دغسې ده چې طالبان کولی شي دلته حملې زیاتې وکړي، اکمالات ورته په اسانه پیدا کېږي د مختلفو منابعو له خوا نه. خو عمده مشکل زه به دا ووایم چې نه صرف د بعضې ټوپک سالاران له خوا نه ده، بلکې د طالبانو په خپله هلته وسیع لاس رسیږي. زه به دا ووایم چې بعضې ځایي خلک هم هلته دخل دي. بعضې خلک وایي چې خارجي طالبان هم راځي هلته وبخښي، د القاعده کسان راځي. هغه وختونه اوس لاړ. زما په خیال په افغانستان کې به 2% هم القاعده خلک موجود نه وي. دا ټول داخلي خلک دي، طالبان دي چې په دغه ځای کې مشکل جوړوي. همدا ګڼئ چې د سرحد هغه اړې نه دلته اسانه باندې راتېرېږي، نو ځکه نامني دلیل ډېر دغه ټول نه غټ علت همدغه ده چې سرحد دغو ته نږدې ده. که اوس موږ ننګرهار وګورو، که کونړ وګورو، که نورستان وګورو، که خوست وګورو، پکتیا، همدغسې د کندهار منطقې چې کوم دي، دغه ټول سرحدي منطقې دي چې دغه د مشکل زیات ده. مننه سرور احمدزی صاحب. کور رمضان کاش کې وخت ډېر وي، موږ به په ډېرې خبرې کړی و. مهمه مسله وه، خو بیا هم ډېره مننه چې نن زموږ سټوډیو ته راغلئ. مننه. درنو لیدونکو، باید ووایو چې د اشنا رادیو د خبرو اترو په نننۍ خپرونه کې په واشنگټن کې د افغان او امریکایي حکومتي مشرانو په رسمي لیدنو خبرې کېږي. د پروګرام میلمانه سیاسي څېړونکي دي، او د پوښتنې دپاره کولی شئ په